له پالر کې ما پالر می کولو په پالر نه پورا کیدله بس نور مهنت می کولو باغې مون شل نور دې رشکې تر وتم رشکې چلوم ز زنانه ذاتې ما خو بس د نارینه غونډه کې دې رشکې تر وتی ما ز دا رشکې چلوم د غریبۍ غربت نه دې تر وتی ما سار نه واخله لږ څه بجو کې روزه ما نه ما خام نه هو پوری چلوم څوک راته وای چې جړه څوک راته څه وای څوک خدا غېدو خبر لا غوږ نه ږدم ز خپل مهنت کوم خپل مزدوري کوم ز خپل زنانه ذاتې ما دغه رشکه د ډېرې بی وسۍ او د ډېرې مجبورۍ نه زه چلوم دا رشکه چې زه چلوم کله زر وشي کله پنځه سوه وشي کله اړوون شي خو چې کومې وګټم هغه مور مې بیماره ده زه هغې لویسم په هغې باندې علاج زه د هغې کوم پهله را سره خپل خپلوانو مړی ژوندی نه کولو چې اوس رشکه چلوم هر سړی را سره مړی ژوندی یم کوي تعلق هم را سره ساتي پهله چې بې روزګار هم سم محنت مې نو نو چا ما سره مړی ژوندی نه کولو رشکه چې خرابه شي بس زه سورلۍ واخلم بلې رشکې ته واړم بس زه په خپله دیکه واخلم که چا را سره مدد وکړو ټیک ده که چا ونه کړل نو بس په خپله پکې لګیم دي کوم هم مصر پورې رسوم که زه چې ساري کې روزم که نه کله زنانه ولاړئ یوازې هغه اوچته کوم سورلۍ ویسم نو هغه داسې سوچ ما لکوي چې یاره دا اوس سړی دی که ښځه ده نو زه ورته داسې په دې شیشه کې ګورم ډېر افسوس وکړم چې یاره خوراکۍ زم ستا غونده کې یو زنانه یم خو بس مجبورۍ دې حالات ته راایستې یم زه چې اکثر نه سورلۍ دا کینم که نه هلکان چې په حرکت باندې پوه شم چې دا اوس لکه الټه کېږي نو بس زه ستا هغه سورلۍ په روډ باندې کوزه کوم زه یې بیا نه وړم زه په خپل ځان فخر کوم چې دا هم په دې معاشره کې په دې دنیا کې یو زنانه ذات رشکه چلی نو بس دا زه خپل محنت ته زه یې پې کوم پهله مې پردۍ چلوله په دنده باندې اوس دومره فخر کوم بس الله تعالی را باندې رحم دی چې ځان له مې خپله رشکه اغستې ده او زه په خپل محنت کوم او پردي لاس نه په خلاص یم نو بس رشکه مې خپله چې نه وه که نه نو په دنده باندې وه نو که زما به مزدوري کېدله او که نه کېدله کله به رشکه خرابه وه سینجي پټرول مسله به م وه نو بس که زما به وه که نه ما به مالک له درې سوه روپۍ دنده ورکوله زما بوډۍ مور وه بیماره مور مې راته پرته وه نو چې کور ته به لاړم هغې حالت ته به ما وکتل ځان سره به خفه شوم پیسې به را سره نه وي هلته به مالک ته په سوچ کې شوم خو بس څه به مې وکړل مجبوره به ومنو ما سه هر قسم ته سورلۍ کېني هر قسم ته خلکه کېني سار نواله تر ماخامه پورې شي د چا شپې شیر شي د چا کوم ځای پورې د چا کوم ځای پورې خو بیا ما خپل عزت په خپله په دې لباس کې ساتلی دی په دې معاشره کې په دې دنیا کې څوک داسې زنانه ذاتې ما ته وښی چې داسې خپل محنت ته خپله رشکه چلی او زه یې چلومه بهر چې کوم دی زه په نارینه لباس کې چې کوم دی نارینه یم چې کور ته لاړ شم لیډیز کپړې واچوم زه بیا زنانه یم بس دلته بهر چې کوم دی نارینه یم بس د نارینه وو کار کوم چې کور ته لاړ شم نو بوډۍ مور مې راغې له لوښي وینځم کټوۍ پخه کړمه لکه کپړې مپړې وینځمه صفۍ مفۍ وکړم نو زه ځان سره سوچ کې شم چې یاره دام زما یو ژوند زما زندگی ده چې په هر نارینه او په کور کې زنانه یم لکه دام ډېر سخت ژوند دی او زه یو زنانه ذات یم زه یې تېرومه بس کور ته چې لاړه شم اول کپړې بدلې کړم چې کپړې بدلې کړم خپلو زنانو کپړې واچوم بیا صفۍ مفۍ وکړم بیا کټوۍ مټوۍ پخه کړم مړو واغږم بیا چې کوم دی کپړې مپړې وینځلې هغه وکړم صفیانې وکړم ورسره بیا چې کوم دی روټۍ پخې کړمه کور کې سالن پوخ کړمه بس مور لکېدم په خپله وخورمه بیا واپس کپړې زه بدلې کړم نو بهر روزم رشکې دپاره واپس ځان نه نارینه جوړ کړمه زه هرې تورسرې ته دا ویل غواړمه چې خپل عزت په خپله وساتئ او زما ته وګورئ زه هم یو تورسر یم زنانه ذات یمه زه په خپله هم دا دی خپل محنت کوم او نستوڼو مې رانغستې دي او لکه د ځوان غونده کې لګیا یم رشکه چلومه نو زه هرې تورسرې ته یم تخپل عزت په خپل او سولي راشه سولي راشه ورکی ورکی را پیدا شه حسین در پسې مړ شو مروري را پخلا شه داد زړه غټۍ مې ټولې دي غټۍ غټۍ را ټولې ما یې نان در پسې مړ دي که غاټول دي که غاټولې دا د زړه غټۍ مې ټولې دي غټۍ غټۍ را ټولې ما یې نان در پسې مړ دي که غاټول دي که غاټولې په پستو ګوتو یې سپړه د ګلونو مسیحا شه سولې راشه سولې راشه ورکې ورکې را پیدا شه سولی راشه سولی راشه ورکی ورکی را پیدا شه حسین در پسې مړ شو مروري را پخلا شه
مالی دلی دمرن و د پاچا دلور نازونا مڑی بس دی دمر بس دی مکی زونا مکی زونا مالی دلی دمرن و د پاچا دلور نازونا مڑی بس دی دمر بس دی مکی زونا مکی زونا یاو ناچا پا غیگ را کڑا کٹ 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 شا پا خنداشا حسین در پسی مڑشو مروری را پخلاشا سولی راشا سولی راشا ورکی را پیداشا حسین در پسی مڑشو مروری را پخلاشا داسی کار دی داسی کار دی را تا پت د مرگی مار دی پزرغن غشی ولا گنی بیای د تکوار دی داسی کار دی داسی کار دی را تا پت د مرگی مار دی پزرغن غشی ولا گنی بیای د تکوار دی د ژوند مست نغمه راوړه مست مست په ګډاش حسین در پسې مړ شو مروري را پخلاش سولی راش ورکی را پیداش حسین در پسې مړ شو مروري را پخلاش پا هوا راش مرغیش سولی سولی خاپی ریش پر افغان وطن دی ویڑا دخوگی مینی کگ دیش پا هوا راش مرغیش سولی سولی خاپی ریش پر افغان وطن دی ویڑا دخوگی مینی کگ دیش د نهیلی زړه په تاخ کې د امید بل رڼا شه سولی راشه سولی راشه ورکی را پیدا شه سولی راشه ورکی را پیدا شه حسین در پسې مړ شو مروری را پخلا شه دا وطن بمی جنت وی ژوند بمی نه محبت وی په ارزان بیا راشه سولی ډیر دی که قیمت وی دا وطن بمی جنت وی ژوند بمی نه محبت وی په ارزان بیا راشه سولی ډیر دی که قیمت وی د کاروان وطن درد من دی ته یی درد لره دواشه سولی راشه سولی راشه ورکی را پیدا شه سولی راشه ورکی را پیدا شه حسین در پسې مړ شو مروری را پخلا شه سولی راشه ورکی را پیدا شه حسین در پسې مړ شو مروری را پخلا شه حسین در پسې مړ شو مروری را پخلا شه